Tata mea nu dă-l da mi nică n-a astea de. Mata am mi number na predicana. Ami da diu ai vezan la păchiții ta xuc și anti miră goram pe de live. TikTok. Zaka hona go na predicana. Oi beta Khabar ho social da media ke TikTok bhai. jina ta wali duki kai. Bas ho jina ke to ke bazi ka na sabar sari ko. Zama umar sari ne lagi jina ko sari. Ala kanu sari me na lagi ho. Jina ko sari me dira zyata na lagi. Diri do ke bazi ka na. علاقان ومن غو سارا مد بار ونه کی علاقان خو ډیر بے وفا دي زه خو لک نه مزه غو اخو غټ فری سپین کنه الکانو پڑھل کی کنه داری مایر خان ویلکم نو نو علاقان ایم نه دي سو دي نه کنه ایم نه دي سو وای یو چار اگنور مای کمنٹ واٹ یو ہیو ریٹن دیشان آئی ہیون سین یور کمنٹ صابر اسمان ویلکم ویلکم ایوری ون خاشکیل گاڑی کی ناشتے زما خو غاړه کې زنده دي تیرا شو نو ګاډی نه بار کلا وزه ته هر ټیم ګاډی کې او ته خلکو په غورونو رہی سار کړم کنه او قربان خلکو ولی تنگه خالق چرته مار په غور وکي کیتا غاړه پر غاړه کې کی کینم او او کنه دا خو خبره نه ده ګایز ولی تنگه تاسو دری کسان دری ما ګلان کوي تا څنګه ما ټیک ټاک والا به ما څه څنګه هو ټیک ټاک کې را تا کنځلې وکي زم پسیو کم بلا کې کم خبره نو نو خلک را تا دا کار کوم بس کنځلې خو اوایډ کوم خو بس بلاک کومه زه غلط خو نه کړم وای کوم زه مخ کې به مې وایټ کولی وس بي ور وایټ کوم اها یو ګل پاتې دری کې کسان لړکه مننه نه نه وایټ زرګو خبره واوره ته چې کی کار مارکیټ څو سټوډیو دا څه بلا دا څنګه حساب دی څه خبره ده زه خو کار نه کوم پهلا به مې جاب کولا د پروپرټي والا کنا دا ځکه چې خرڅې کنا کورونا هغه نه پس بس هغه گزاره نه کیدا نو بیا مې پریښودو نو اوس دې څنګه گزاره کی اوس بس ټیک ټاک نه کو بس لگ زیات کور ټیک ټاک کی چی شاید یاد خدا نه یک بخت کې خو 25000 روپے در کې باندې بتا د گاڑی کرایا کې کو سب کې پکې او بل به دا کې کورنټو نه باور کې ډیر ډیر گرانی ډیر زیاته شو کنه پهل په شان ټایم کو نه دی کنه ها ها اورونه مرونه دشتا او رور مې یو دی خوږې خپل پنځه بچی دي کنه بس خپل کار کوي وعلیکم السلام ګایز ډبل راغو لاړو تاسو پکې درزو نه کوله الون بای ویلکم دا خو قصه ډېره ورانه ده یار لونګین خان ټوله ورځ کینې تا ته به $200 راځي نه دغه باندې کې کنه چې څونه ټایم ورکای زه ټایم هم ډیر نشم ورکول زما د ملي مسله ده کنه ما درته ویلو زما په لم له خراب او کې نه ستنه شم دوه هفته نه اوسه بیٹ کې نن کرسی کې نه استه ما ډیر ټایم پس پاسې دی نه شم بالکل ډیر می طبیعت ګډ وډو او ته چل دې کړه را خدای نه بخت ته خو ځوانه جینې او ځوانه پاتې نه ټټول پاتې پنځش کال عمر نه دا کته سبا و د شوی بچی شو سپه کې شو لې غوشن شو کور کار شو دا به ته څنګه کې اوکې بس سبه لې شو مجبوری دا اوس دا کانا اوس د څه خونه دا کانا چې دا تا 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 باندې څه چل شوې بیماری دا څو بالا دا څه چا می ماتا دا بوډې شو مملا می ماتا دا درز مې پړلې دي څنګه دې ملا ماتا دا ورونه بچای استا به ملا ما غانې ماتې شو لې د خدای نک بختې زمنګ ملا نه در الحمدلله ماتا چې وګوره و چې ډوکی را کرا تا را وته دې سیټ باندې نه دې سیټ باندې ما 17 سال تیر کړ 17 ماشاءالله 17 سال په خولي دي چې خلک 2 غټې چې په خبر ته ځي دماغه ګډوډ شو ما په 17 سال په دې سیټ تیر کړ په دې 17 سال کې
زه سره پاتې یو کال به تی کوشویم، یعنی کې 16 سال ما په دې سیټ باندې تیر کړه. تو ځوان جنۍ د اوس نه ستا ملاګانې خوږېږي، دا خو به د یو بچي سره ستا ملا توت ته تورۍ شي. نه بس اوس موږ څه کولی شو، انسان د انسان باندې خو بیماري راځي. بیماری خدا خو خو منم، اوس ما د خپو بیماری ده، ما د خپې خوږي. زه به سهار وخت 24 ګنټې زه ګولۍ خورم، سپا خبره سي شپې ګولۍ زه د پاشو ګولۍ خورم. چې کلی نه راغلی ما په ډبې ډبې راپسې کلی نه راغلی دي، پوه شوه. بله ورځ مې مرګره راتلو په پاپا ته نشته، هلته په 1000 روپۍ ډبې دی که 100 روپۍ ډبې دی، یو ډبې دا چې زه ورځ کې خطا کوم. چل پی گوشی کنا چی دینا بیسا نا تا دسی که ناستیشم نا دسی که ناستیشم نا دسی که ناستیشم زدی را یوزی که ناستیشم چې ودرېږم ګرځېدېشمده خدای نه یک بخت زما په سر کښې خو اوس هم خاپونه دي. دا ګورې روغې دوه ګوتې مې په سر کښې ننوتې. تا څه چل کړی؟ مننه سواتیا، ما خو اکسیډنټ کړی دی، ما خو هغه کړی. تا څه چل کړی؟ تا چا سره اکسیډنټ کړی؟ ستا ماګانې او کنه څه چل دی کړی؟ یله کټول ډبل ټایپ وکوي، خوږ وایي د ټیک ټاک والا ټول دروغ وایي، ټیم پاسې کوي، یو هم چا سواده نه کوي. خبره مو ورېده ټولو بل وی شکل ته ټیم پاسې کوي. دا زه سیده سیده خبرې کوم اول. بالکل بالکل او کنه اچھا باندې غلط اور چې خدای دې غر کنه کرا بدي ګولې ستا بدي پری دي ګورې روسیا چې انګلینډ ته دې بوځي بس هلته دې پاتې شو نو څه شی وګلان ګایز خبرې ته غوږ ونیسه. ټیک ټاک کې ته تا اوسه پورې ما وانه اورېده چې چا په کښې واده کړی. وادونه چېرته دي ټیک ټاک کې؟ څوک وادونه کوي؟ بس هر انسان راځي خپل ټایم پاس کوي. ټیک ټاک جینۍ هم چا سره واده نه کوي نه کوي. څوک هم چا سره نه کوي، ټیک ټاک وال سره څوک کوي؟ هزا صحیح ده، ټیک ټاک کې اوس ته جینۍ ته وایي زه واده کوم. اوس مطلب دا دی تا ته د ورځې 300 ډالره سینډینګ کېږي. ها 300 ډالره تا ته ما باندې ته څه شړا کرته چې زما غوا ته ته ناست یې لواشي انزادي ولکم. نه په دې باندې هم څوک واده نه کوي که نه چې څوک درته. نه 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 ټیکټاک جینۍ چې کوم رول باندې ادا ته شوي ده، د میډیا ښځه چې کوم رول باندې ادا ته شوي ده، د چا سم وخت نه شي تېراوی. دا مې سپا واوره، د چا سم وخت نه شي تېراوی. څوک وایي چې زه اوس وخت ما زه وخت تېراوی شم، والله که د چا سم وخت تېر کړي. د ټیکټاک جینۍ چې کوم میډیا کې ګرځي لکه داسې رول باندې ادا ته شو، لکه اوس مطلب ته ازاد امیدوار یې، ته داسې بندي زندګي تېراوی شي چې زه تا ته وایم چې بوکره واچوه، اخوا مه ځه، دې خوا مه ځه، زما دګه مه ځه، دې خپلوانو که نو بورکا خو اوس هم اچوم چې بار اوس هم بورکا خو اچوم. داسې خو هر څه بار اچي، زه تا ته دا وایم که نه مطلب لکه چې یو کس ستا عزت کوي که نه، او ستا خاوند شي، ستا ښځه شي که نه، نو هغه اوټومیټیکلی ستا خبره به مني. نه تېری مني نه، د ټیپر سر کوي یوه هم نه تېری. د میډیا ښځه ګوره، د میډیا ښځه زړګا په دې مه خفه کېږي. د میډیا ښځه چې څوک تېرول غواړي تېرولی شي، چې څوک نه تېرول غواړي نو نازې اقبال نازې اقبال څه د څه شي کم یو خاوند یم ګانې ویلې ښې پیسې ګټلې او دویم ګانې ویلې ښې پیسې څله یې طلاق واخېستو. ما خو ورسرې ده نه اوس زه تا ته نغمه وښیم. نغمه منګل، منګل صاحب ښه هغه او ښه یې په مهینتوب کړی او خارڅه طلاق یې ترې واخېستو.
ډرامې کې داسې جنای ما نه ده لیدلې په ډرامو په پښتو فلمونو مړې کې. هغې د چا سره واده ډېرې کړی او ښه وخت فلمونه جوړې، ډرامې جوړې، خو وخت تېرې، بچی مچی د خوشاله ژوند تېرې، داسې خبره هم نه ده چې بالکل څوک نه تېرې وخت. هر شانتي خلک یې مړې چاته به څه ووایي. اوس یا لکه داسې په سلو کې بچې ته یوه نیمه ښځه چا وخت تېرې ولا کنه چې سپاره باندې د د غودي د اسماعیل شاید که خیال لکړه اسماعیل شاید خود ما نه ټوله دنیا پیژنې ځکه چې زیم ډېر ډېر سخ هغه یې ما پېنې ما کچې شی ما تا ته پته شته اسماعیل شاید چې کومه خپله ښځه ده هغه اوسه پورې میډیا ته نه ده رسېدلې. کومه ښځه چې دا میډیا کې ګرځي دا یېم پته نشته پریښي ده که طلاق یې ورکړی. کومه چې ریئل ښځه ده ده خپله ده که نه او کړی ده وعدې اوسه کړه هغه میډیا کې نشته. Which Mavish?